بسم الله الرحمن الرحيم. اكسس ترازو نن چې اكسس کې کم دی ریلیشن شپ وای لمړی چې کم دی ریلیشن شپ دالته تعریف دی دا تعریف او ډولونه به وپیژنو. ریلیشن شپ وای دا لینک بټوین ټو اور مور دین ټو ټیبلز از کالډ ریلیشن شپ. ریلیشن شپ په مایکروسافت اكسس کې وای چې ریلیشن شپ څه شته وای وای د دوه یا د دوه څخه زیاتو ټیبلونو لینکونو ته یا یو ځایوالي ته چې یو د بل سره لینک ولري اړیکه ولري دې ته څه وایي ریلیشن شپ وایي. ریلیشن شپ بیا دلته درې بڼې یا درې ډول لري. اول چې کوم دی وان ټو وان، وان ټو مني، مني ټو مني. نن چې کوم دی وان ټو وان وایي چې یو ټیبل له بل ټیبل سره څنګه لینک یا اړیکه لري. زه راځم اکسس ته. اکسس کې دلته نن چې کوم دی ریلیشن relationship ش great ورته وایم او yes ورته وایم. دلته چې کوم دی زه راځم. تیر ورځ مو د ټیبل په جوړولو باندې کار کړی و، نن بیا د هغې په دوام ریلیشنشپ وایي. ریلیشنشپ د چی دپاره کار کوي؟ ګورئ، مثلا که زه یو ټیبل ولرم، په دې ټیبل کې د شاګردانو لپاره یې ولرم، په دې ټیبل کې زه د شاګرد د وینډوز نمرې ګورم یا اپیس ګورم، دغه رقم د ورډ دپاره به د شاګرد دپاره جلا ریکارډ جوړوم، او همدارنګه د اکسل دپاره به د شاګرد دپاره جلا ریکارډ جوړوم. نو دا د ازما چې کوم ډیټابیس دی دا سره چی سو ګډوډ سو، نو زه په دې خاطر باندې څه شی استعمالوم؟ ریلیشن شپ یا د دوو ټیبلونو ترمنځ لینک یا اړیکه کاروم. زه لومړی راځم دا کوم ټیبل چې دی دا ډیزاینوم. دا د کم ټیبل چې دی دا د مین ټیبل په نامه باندې کوم، مین ټیبل دلته. اوکې، لومړی چې کوم دی آی ډي، د آی ډي د اوټو نمبر انتخابوم، دغه څه وروسته چې کوم دی د شاګرد نوم لیکم، نوم ته شارټ ټیکس انتخابوم، دغه څه وروسته چې کوم دی لاست نیم دی، لاست نیم یې لیکم، لاست نیم ته هم شارټ ټیکس، او دغه څه وروسته مثلا راځم پروینس ولایت یې لیکم، ولایت لپاره هم مثلا څه شي شارټ ټیکس، دغه څه وروسته مثلا کم چې پیس دی د پیس لپاره کرنسی انتخابوم، دلته مې کرنسی انتخاب کړه، او دغه څه وروسته چې کوم دی فون نمبر، فون نمبر دا مې هم دا به هم ورسره ولیکو، د دې لپاره چې کوم دی نمبر کارو. ښه، دا ټیبل مې څه کې جوړ کړ. اوس نو دا مین ټیبل دی، یعنی په دې کې هغه معلومات لیکم چې د شاګرد فقط یو ځل څه کېږي لیکل کېږي. صحیح سو، دې ته راځم او دا ثبتوم یا ورته وایم. اوس نو کوم چې دی آی ډي دی، آی ډي نوم لیکم، مثلا اول نوم چې کوم دی د حکمل کوم نوم چې دی دا لیکم، لاست نیم مثلا حکمل تخلص دی لایق دی دا به ولیکو، ولایت چې کوم دی دا هلمند دی دا به ولیکو، پیس یې مثلا پیس یې 1500 دی، دغه رقم د ټلیفون شمیره یې دا ده. دا مې څه کړله د یو ریکارډ مې ولیکو. دوم چې کوم دی د دوم شاګرد هم لیکم، مثلا دا چې د تخلص دی دا یا ولایت دی، دلته راځم پیس یا هم لیکم، مثلا چې دا یا پیس دی او دا یا هم چې دی د ټلیفون شمیره. مثلا یو بل شاګرد هم لیکم، راځم احمد مې ولیکه، یا دا د احمد مثلا تخلص دی هلمند ولایت دی او دومره پیس دی او دا یا هم د ټلیفون شمیره. صحیح سو، دا درې کاسې مې چې کړه ریکارډ. اوس نو ګورئ، زه مثلا راځم ورته وایم چې د وینډوز د وینډوز پیس څه شی دی 1500 دی. وینډوز زموږ سره مثلا په کوم میاشت شروع کړی دی، په کوم تاریخ شروع کړی دی، په کوم تاریخ راسره څه کې راسره ختم کړی دی، دا خبره په یو ریکارډ کې. د ده د ورډ لپاره زه برته مجبور یم چې باید بیا څه وکم، بل ریکارډ جوړ کړم. زه ورته وایم چې نه، چې زه دلته نو د بده لپاره چې زه بل ریکارډ جوړوم، په دې ډیټابیس کې د ده لپاره دوه ریکارډز ول کې درې پروګرام وي درې ریکارډ، نو دا ډیټابیس چې کیږي سره ګډوډیږي. زه راځم یو بل ټیبل جوړوم او هغه ټیبل لینک ته دې سره شکوم چلو. صحیح سو، او په هغه ټیبل کې مثلا د نوم کې یو وي که لس واره وي، هغه معلومات هغه کم چې سو واره لیکل کیږي په هغه ټیبل کې دي، او دلته چې کم یو واره معلومات نوم چې خو پکات یو واره دي هغه په همدې ټیبل کې شکوم اډوم. راځم یو بل ټیبل مخم ډیزاین ورته په دې کې کوم دی. اول کې موغه کې آی ډی لیکلی او په دې کې لمړی چې کوم دی آی ډی لیکم. صحیح سو، آی ډی ډیټا ټایپ او ټو نمبر دی، دغه څه وروسته چې کوم دی د پروګرام لیکم. مثلا زه ورته وایم چې د پروګرام، پروګرام یې ولیکه، د پروګرام لپاره شارټ ټیکس انتخابوم، دغه څه وروسته پروګرام ډیټ لیکم، پروګرام ډیټ، پروګرام و پروګرام ډیټ ولیکو.
یا جوینینګ ډیټ دا ور سره لیکو شارټ ته د لپاره چې شین انتخابو ډیټ انتخابو ډیټ ان ټایم دا سره ورسته چکم دی پروګرام پیس دی چې په دې پروګرام کې د سو پیس چې شکوي ور کوي پروګرام پیس دی سیزن دا پروګرام پیس لپاره به چې شین انتخاب کو کرنسی به انتخاب کو دا سره ورسته چکم دی یعنی په دې پروګرام کې چې د پیس ور کړی دی او کنه دی ور کړی دا غل لپاره به پیډ اور نات چش انتخاب کو یا سو نو انتخاب کو دا هم چش کې جوړ میکي اوس نو راځم دا هم چش کومه سپتوم دلته یس ورته وایم او دلته دا چا په نامه سپتوم دا به دا سب ټیبل په نامه باندې سپتوم یعنی دا د غبل ټیبل یو چش ده یو برخه ده اوکي او دلته یس اوس نو راځم دا کوم مین ټیبل چې دی دا ډیزاین ویو ته راځم آی ډی چې کوم دی پرایمری کی ګور چش کړه ده اخسته ده دا پرایمری کی باندې خاطر ورو کړ تر سو یو ریکارډ دوزل را نسی یا آی ډی ته می ور کړی دی دغه آی ډی کی مثلا ک یو نفر وی تاول شمیره ور کړی په دغه اول شمیره به بل یو دلته چې کولای ریکارډ ول اوس ګوري دلته زموږ سره سو ریکارډ استا دی دوه ریکارډ یو سب ریکارډ سب ټیبل دوه ټیبل یو سب ټیبل په نامه دی او بل د مین ټیبل په نامه دی زیسو راځو واز ورته وایي چې په دې کې د دوی دوه ترمن چې کو اړیکه ریلیشن شپ ته دلته راځو ټیبل ته دلته ورته چې ریلیشن شپ پر ریلیشن شپ کې مین ټیبل اٹ کوم دا سره ته ټس سب ټیبل چې کوم دا هم چې کوم اٹ کوم سې زو دا کلوز وم اوس چې دا کم دی دا داسې راکښو مې دې ټیبل سره د دې اړیکه چې کوم شلو مل ته کریټ ورته اوس ګور دې دې دوه ټیبل ترمن چې سوي اړیکه ون شته سې سم مین ټیبل چې کوم دی دې ته راځم دا سب ته ومه کنټرول دبليو رازم ګوري او زه رازم دلته دا کا سوز مر سره دلته د دې کا سره ګور دلته یو د جمع علامه پیدا سو د پلس علامه اوس نو زه رازم پروګرامز صحیح په دې کې چې کوم دی د زمر سره کوم پروګرام ویل دی وینډوز پروګرام ویل دی کوم یو دی اکمل دی اکمل وینډوز پروګرام را سره ویل دی دا وینډوز پروګرام تاریخ لیکم چې په کوم تاریخ په دا تاریخ را سره ویل دی په وینډوز پروګرام چې کوم پیس دی هغه پیس هم چې کوم مر سره لیکم چې د موږ ته مثلا په وینډوز کې د مر پیس چې کړی راځه پی سی ور کړی دی او کایا هغه مر سره چې کوم مر سره لیکم صحیح سم لازم دا سب سره لازم بل د کوم نور سره پروګرام مر سره ویل دی مثلا ورډ ډیر سره ویل دی او د ورډ کوم تاریخ چې دی په دغه تاریخ مر سره چې کړی دی ورډ ویل دی او په ورډ کې د مثلا سو پیس ور کړی دی هغه مر ته لیکل 1500 پیس ور کړی او پی سی هم چی سوی دی رسید سوی صحیح سو نور دا ماینس کوم ګوري اکمل دی فقط کې زرا سم نور د پاره چی کولی سم معلومات کولی سم اوس نو کچیر د غلط د دوه ټیبل تر منځ اړی کنه وای ما به د هر پروګرام د پاره جلا جلا چی جوړولې ریکارډ مې جوړولې مثلا دوم کا شپې ولادي دا کا ستر اعظم چې د زمر سره کوم پروګرامونه ویل دي هغه پروګرامونه دلته ور سره چی کوم ور سره لیکم مثلا د زمر سره ورته وایم چې یو بل پروګرامونه ویل دي یو بل پروګرام يم دلته ور سره چی کوم ور سره لیکم چې مثلا د زمر سره بل چی ویل دي اکسل را سره ویل دي صحیح سو دا او اکسل په کوم تاریخ را سره ویل دي مثلا ورته وایم چې په دې تاریخ یې ویل دي په اکسل کې سو پیس ور کړی دي پی سی ام چی کوم دلته لیکم مثلا چې په اکسل کې د دومره پیس ور کړی او پی سی چی سوی تایت سوی د هر یو دلته جلا جلا ته چی کولې سی ور سره لیکل سی چې ګوري د هر یو دلته جلا جلا ته چی کولې سی ور سره لیکل سی سره په دې خلاصو.